السلام علیکم ګرانو کتونکو، ویلوریم په شلوزان کې یو ښکلی منظر دی. بیک ګراوند کې تاسو کسی مقصد مې صرف نن یو میسج درکوونکی دی. سو کوم ټینشن جوړ شوی دی، کوم ټینشن کریئټ دی، خاص کر په سوشل میډیا باندې دوریا نه وي په کار خوف او حراس جوړول. نن ما څو مرګلي دي ډاکټران هغوی سره ناست وم، هغوی دا خبره کوله. سو کوم وایرس دی 98% کوم خلک دي هغه ریکور شو، او 98% خالق ریکور کیږي خو کا احتیاط وکی. نو مو تاسو ټول ته په کار دی چې احتیاط وکړو. کوم ټینشن مو جوړ کړی دی، خاص کر اول مال جوړ کړی دی، بیا تاسو جوړوئ په کار دی، لږ دینه احتیاط وکړو. زنه خبره زنه خبر بیګا زه 10 بجې خبر وم چې 2 کیسونه پازیټیو دي، خو زنه خبر نه مو ته پته دی چې مو مسپرون سوره خرابیږي، مو دلته اوسیدونکي سوره خرابیږي. په دې کاروبار نشته، هر څه باندې ټول سوشل میډیا ته ناست دي نن سبا. نو کوشش وکړئ چې زنه ماحول جوړول نه چوته ټیسټ رسیږي هغه مه کوئ. نو لږ سړی انجویمنټ وکړي، زه دا کوشش کوم. روز هم د خو بیا 3 ورځې کیږي بالکل د خوب او حراس نه بالکل سر مزغم خراب شول. نو مرګولو زه التماس کوم، داس بس ته گزارش کوم چې تاسو یا خوب او حراس سوشل میډیا باندې مه جوړوئ. یو ښه میسج ښه هغه دا دی ټول ته ورکوئ چې احتیاط وکوئ، کورونا مه وځئ. کوم محکمې صحت طرفه مو ته انسټرکشن ملو دي په کار دی، هغه باندې مو عمل وکړو او ګورنمنټ سره مو بھرپور تعاون وکړو. امید لرم چې دې میسج باندې به تاسو عمل کوئ. محکمې صحت او ګورنمنټ سره به تعاون کوو مو ټوله. واحد یو شاید احتیاط به دې هغه ته وایرس ته شکست ورکوي. دې بل څه علاج نشته، صرف واحد احتیاط دی چې دې ته مو شکست ورکوئ. شنو راسوئ په شریکه به دې وایرس ته مو شکست ورکوو. ډیره مهرباني، هر چې ته وایي خوشحال آباد اوسئ، خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ.